د دې نه بعد بیا غټه واقع چې کومه را پیښه شوې ده هغه به ذکر کړو که په دې درس کې پوره شوه نو پوره شوه که نه پوره نه شوه نو بیا به بل درس ته پرېږدو. سریه د عبدالله ابن عتیق رضی الله عنه، عبدالله ابن عتیق رضی الله عنه، عتیق په کاف باندې ښه، عبدالله ابن عتیق په قاف باندې نه، بس زموږ د خلک چې لهجې په قاف باندې نه، هغه قاف ولا ته عتیق وایي، هغه عتیقي او داسې شی دی، عتیق عبدالله ابن عتیق رضی الله عنه. د دې واقعي مختصر وضاحت به زه تاسو ته بیان کړم. دا ډېره ناشنا واقعه ده، ډېره ناشنا. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د خندق د غزا نه دمه شو او د بنو قریظه سره د دې جنگ نه بعد چې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پارام شو، یو کسو ابو رافع سلام ابن ابي الحقيق، دا خبیث دی سلام ابو رافع دسې چل کړی و چې کله د مدینه باندې دی لښکرو حمله کړې وه، احزاب او غزو خندق، نو ده په هغې کې ډېر مال لګولی و او ډېره مرستې کړې وه. دا وایي دا خلک یې ټول جمع کړي وو د مسلمانانو خلاف، او بل غټ خباست پکې دا و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ډېر تنګ و، په هغه پسې به ډېرې بدې ردې وي تر دې چې د هغه کور والا به یې هم یادول. نو کله چې دا غټې غزاګانې ختمې شوې، د بنو قریظه دا قصه ختمه شوه، د احزابو ده، انصار څو قومونه په مدینه کې؟ دوه. کم کم؟ اوس او خزرج. د خزرج څه کسان رالو به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې، یا رسول الله موږ له اجازت راکړه چې دا سلام ابن ابي الحقيق مردار کړو. خو ولې دوی دومره ګرم کېدو؟ ولې دا خزرج ولا رالو؟ وجه دا وه چې هلته هغه بل خبیث کعب ابن الاشرف هغه چې د کومو کسانو په لاس مردار کړی شوی و، نو هغه د اوس قبیلې و. نو دلته خزرج دا کوشش و چې اوس قبیلې ولا هغه خبیث مردار کړو، نو موږ به د ابو رافع سلام مردار کړو، هغوی به د یو بل سره د مقابلې کولې چې د دین په کارونو کې د یو بل نه مخکې شي، نه زموږ په شان چې په مزدورو کې او په پیسو او په ریالونو او په ډالرو کې مخکې شي. عبدالله ابن کعب ابن مالک وایي، هغه دا قصه بیانوي، وایي د دې اوس او د خزرج به د یو بل سره په مخه مقابله وه، چې اوس به یو کار وکړو نو بیا به خزرج وایي چې موږ به دا کار کوو، چې کله هغوی به دا کار وکړو نو بیا موږ به دا کار کوو. نو دا د رمضان میاشت وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کسان لېږلي وو، د رمضان په میاشت کې، او شپږم کال دی د هجرې. شپږ کسان رالو د خزرج د قبیلې، شپږ کسان، او دوی وایي یا رسول الله موږ له اجازت راکړه موږ سلام ابن ابي الحقيق مردارو، ځکه چې هغه تاسو تنګۍ په تاسو پسې خبرې کوي. دا شپږ کسان څوک وو؟ په دوی کې یو عبدالله ابن عتیق دی، مشر دی. دویم عبدالله ابن عتبه، مسعود ابن سنان، عبدالله ابن انيس، ابو قتاده او خزاعي ابن اسود رضي الله عنهم اجمعين. شپږ کسان رالو وایي موږ ځو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي سید لاړشي لارشي او په هغوی باندې عبدالله ابن عتیق دی په مشر کو. نو کله چې دوی ووتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته دا نصیحت وکړو، ګورئ وایي زنانه به نه وجنی او ماشوم به نه وجنی، ګورئ هغوی صحیح دی یا رسول الله، دا د دینه زمریان دي. چې کله دوی لاړو خیبر ته، نه هلته د دې ابو رافع یو قلاوه، خبیث غټه قلاوه، ډېر مالداره سړی و. نو دوی دې قلا ته نږدې شو او د نور د ډوبېدو وښو، د قبیل کول آخر نه وښو، د نور د ډوبېدو دوی دې قلا ته ورسېدو. نو په دغه ټیم کې خلک راووتو د خپل څاروي دی د سرولو دپاره راویستي وو. نو عبدالله بن عتیق دې خپلو ملګرو ته دا وایي، تاسو په دې خپل ځي کې کینئ، یو به ما سره نه راځئ، زه ځمه
او په دې دروازه باندې چې کم چوکیدار ولاړ دی د ده سره څه داسې خبرې کومه څه چال چلومه کیدی شي کې دی ما دن نه دی قلا ته پرېږدي. هغه ورته صحیح دی. نو دی راغی دې دروازې ته را نږدې شو او ځان یې په کپړو کې پټ کړی دی او داسې دا کپړې اوچتې کړي لکه دی چې څه خپل حاجت دپاره روان دی. نو دې بواب ورته آواز وکړو دا چې کم چوکیدار وته ویل که سکه کدن دی قلات راځي خو راځه داغه ده مطلب چې خلک په دې بورافې پس راځي دا وي خپل مسلې دی خپل دیم برغلی څه خبرې له برغلی نو ورته که دن زینو زز ګوري دروازه بندوم قسمت خو چې دغه ټیم کې هغه دا آواز وکړو یی کدن راځي نو راځه زز ګوري دروازه بندو هغه یې زه ورننه وته عبد الله بن عتیق وي فکمنتو ځان مې پټ ساتلو وی دا خلق چې ټول دن را نه وته نو دروازه بند کړه او به دې دروازې د چابیانی یو ځکی زوړندې کړې وي زما په نظر چې د چابیانی کم ځکی زوړندې یو په څه طریقه باندې پټ زه بیا هغه چابیانو ته مې ځان ورسو هغه ټولې چابیانی مې جیب ته واچولې او وی دا ابو رافع خبیث د ده خواله به د شپې کسان راتلو ناوخته پورې به کېناستو ګپ شپ پې لګو نو په دغه وخت کې چې دا خلک ټول را جمع شي ما کوشش وکړو د دروازې به مې کولولې یوه یوه او دننه به ننوتم بیا به مې د دننې نه ټاله کولې چې د بهر نه را به څوک کوله ونه کړي او د ده په دې قلا کې یو خاص کمره په هغې کې ناست وو ما انتظار کوو چې اوس د ده سره چې دا کوم کسان ګپ شپ لګي چې د دوی دا ګپ شپ ختم شي نو بیا به زه لاړ شم د شپې یوه د ډېر ناوخت پورې ناسو خیر خو هغوی خپل ګپ شپ او مجلس ختم کړو لاړو ووتو وی چې څنګه هغوی ووتو ما خپل کار شروع کړو په دې دروازو ننوتم په قلا کې خو ډېرې دروازې او کمرې او هره دروازه مې بیا په ځان پسې لټکوله او دا راته پته وه که چېرته چا ومومم او چا ونیوم نو پرېږدي مې نه خو له دې نه مخکې چې څوک مې ونیسي دا کار کول غواړي دا سړی د الله او د الله د پیغمبر دښمن دی ختمول یې غواړي وی زه چې کله ورسېدمه په ابو رافع پسې په ابو رافع سلام بن ابي الحقيق پسې وی په ابو رافع پسې چې زه کله ورسېدمه نو هغه وی د ډیوه بنده کړې وه د شپې د شی او د بچو په منځ کې پروت اوس وی ما ته دا پته نه وه چې دی په کوم ځای کې پروت دی تیاره وه نیما یې داسې نه چې ګزارو کړم او په بل چا ولګي بل ماشوم یا خزه څوک رانونه لګي وی ما آواز وکړو په زور چې یا ابا رافع وی هغه ډاری کړه پسې چې من هذا څوک یې وی ما دقه آواز اندازه ولګوله چې دا سړی په کوم ځای کې دی او په دقه ځای کې یو ګزار د تورې ووه خو هغې څه فایده ونه کړه ګزار وی خالي لاړ هغه ګزار خالي لاړ دوله زه صحیح معلوم نه کوو وی چغې کړې وی چې کړي چې راشي سړی راغلی وی زه ډایرک دا کمرې نه راووتم بیا په یو ځای کې پټ شو نو بیا پسې په دویم پیر راغلم او آواز مې بدل کړو چې زه ستا مرستې راغلی یم وی ما ورته چې ما هذا الصوت یا ابا رافع ابو رافع دا تا خو آواز وکړو سې چلولې چا د باندې حمله وکړه که دا مو اوس دغه عبدالله دی خو آواز یې مې بدل کړو چې تا چغه وویله زه هغه چغې اورېدو سره راغلم وی هغه راته وی چې مور دې تباه شه څوک راغلی دی او د تورې ګزارې په ما باندې وکړو وی ما ورته وی چې دا خو ډېر بدو شو خو ته کوم ځای کې وی چې زه دا یم او ګزار را باندې وکړو خو بد شوم چې وی چې څنګه ما ته را مخامخ شو نو وی چې څومره په ما کې زور و هغه شه مضبوط ګزار مې ورله ورکړو تر دې چې د هغې د لاسه دی راولېدو خو مړ نه شو بیا مې د هغې نه بعد وی د تورې د سوکه راواغېسته او د ده په خېټه کې مې دننه کړه او د ملا ته مې وله ورسوله وی ما ته پته ولګېدی چې اوس دی مردار شو اوس دی څه شو مردار شو وی د هغې نه بعد بیا دروازې به مې کولولې یوه یوه دروازه به مې کولوله او روان وه دا خو شپه ده نو وی تر دې چې بیا یو پوړۍ مې مخې ته راغله او زما ورته خیال نه و نو یا خپل چې مې څنګه ته کېښوده خپه مې غلطه ځای کې کېښوده نو دا
پوندی سره دازه چیره دا ووڑی دا اومات شو دا خپه مات شو دا خپه چی می سنگ مات شو دا پندهی نوی دا پندهی می بیا پا خپل پتکی بندی و تلد او بحر تر آلما او دی دروازی سره ناسو او ایمایی چی زبا دا آغا وقت پوری دا دی قلان نوزما چی سو پوری مات یقینی پتنی لگی دلی چی دا خبیس مرده که جونده دی دکه چی دا قلان و تم نو بیدن در اطلاو تسیدی مشکل لی نو یا قضی که ناسو نو ای سهر چی کل دی بانگیانو دا آواز ما واوری دو نو یو کس پاسی دو اعلانی وکو وی آوازی دو کو چی ابو رافع اغا مشهور تاجر دا حجاز اغا مرشوه ده دشپی بچا گزارو نکلی دیو مرشوه ده وی ما تا پتو لگه ده چی سڑه ختم شهه دی نی داغی نبات بی ازلاده ما پخپلو ملگرو پسی او اغو تمیوی چی النجا النجا تادی کوی تادی کوی فقط قتل الله ابا رافع اللہ چی دیغا ابو رافع خبیس مردار کرده منگوی زن مدینی تر آورس و سرد آغا شپاو کسان را طول یو زیرالو مدینی تر او طول کار گره دی یو زوان کرده دیسی زوانان دید اللہ دین دا پارا ناشنا قربانیانی ور کرده دی وی چی واپس رالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موسکیو وی ما تاوی چی سی چلو مکو وی ما چی رسول اللہ مردار کرده ام دی کسی ختم شوی استاد اتبیل سی چلو شوی ما چی رسول اللہ دیسی تیارو ما سلی دونو دا خپمی کتکی خود بسو خویدن دا خپمی ما تشوی دا پندی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما تاوی چی دا خپ دی روغز وی لاسی پی دی سی راخ کودو وی دا کابی پر رب دا قسم خرم که بی آگی سا در کرده یا ما تا سپت لگی دلی چی دا ما تا دا اللہ وی زماغ اخپر ہوا کرده نیو دا واقعی را پی خشی و چی عبداللہ ابن عتیق تلو دا سلام ابن ابی الحقیق مردار اولو دا پار او دا سریه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لگلی و دا رمضان پا میاش کی او شپگم کالو دا حجرت دی باندی با اکتفاو کو انشاءاللہ باقی چی کم واقعات تی صلح حدیبیہ نمخ کی و بید صلح حدیبیہ واقع دا با انشاءاللہ پر روان درس کی ذکر کو اللہ سبحانه وتعالی دی من طول دا دا عظیم انسان پا نقش قدم روان کی دا کم انسان چی من دا سیرت بیانو او اللہ سبحانه وتعالی دی من گا دی صحابه کرامو پا نقش قدم روان کی او اللہ سبحانه وتعالی دی زمنگا ملاقات دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پا جنت الفردوس کیو کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.